د لوی او بخون کې خدای په نامه السلام علیکم ل امریکا سره به امنیتی تړون د شرطونو په بدل کې لاسلیک شي ولسمشر حامد کرزی وایي که امریکا د افغانستان ملي حاکمیت ته درناوی وکړي نو حکومت یې چمتو دی چې د شرطونو په بدل کې له دغه هیواد سره امنیتی تړون لاسلیک کړي د افغانستان ملي حاکمیت ته درناوی د افغانستان امنیتی ځواکونو سمبالول او روزنه د ټولو زندانونو سپارل او هوایي ټګرونو کنټرول د افغانانو په لاس کې ورکول د افغانستان د حکومت لخوا مهم شرطونه په ګوته شوي دي ویل کېږي چې د افغانستان او امریکا ترمنځ د امنیتی تړون خبرې له څه موده راهیسې پیل شوي دي خو لومړنۍ رسمي خبرې تقریبا یوه میاشت وړاندې په کابل کې شوي دي خو په داسې حال کې چې د امنیتي تړون پر سر د کابل او واشنگتن ترمنځ خبرې پیل شوې دي ولسمشر کرزی وایي تر هغه به دغه تړون لاسلیک نه کړي چې امریکا د افغانستان ملي حاکمیت ته درناوی ونه کړي ویل کېږي چې له امریکا سره د امنیتي تړون لاسلیک کېدل به له 2014 کال نه وروسته د کابل او واشنگتن ترمنځ د دفاعي همکاریو په افغانستان کې د امریکا د پوځي حضور کمیت او څرنګوالی وټاکي کته ولسمشر حامد کرزی له امریکا سره د امنیتی تړون لاسلیک کېدل د افغانستان لپاره مهم بولي خو وایي چې امریکا باید د افغانستان خپلواکۍ ته احترام وکړي په افغانستان کې زندانونه او زندانیان ونه ساتي ځکه چې په خبره یې دا د افغانستان د ملي حاکمیت نه لویه سرغړونه ده زه شاپور بختیار یم او تاسو د تودې خبرې خپرونې لیدونکي یاست په دې خپرونه کې راسره میلمانه دي د وطن د ترقۍ ګوند مشر او همدارنګه له بوران څخه د نجات چپی غړی ډاکټر محمد آصف بکتاش د امنیتی چارو کارپو پامیر پتنګ د سیاسي او پوځي چارو کارپو جنرال امرالله امان تاسو ټول ستړي مشئ بس بخیر راغلی ډاکټر صاحب پیل به له تاسو نه کړو څه فکر کوئ دغه مسایلو ته چې ولسمشر کرزی اشاره کړې ده که دا چېرته په دې تړون کې ځای شي او امریکا ورته درناوی هم وکړي فکر کوئ چې د افغانستان ملي حاکمیت به بشپړ شي او هغه احترام چې ولسمشر کرزی غواړي هغه احترام به په ځای شي ملي حاکمیت د افغانستان ته بسم الله الرحمن الرحیم ستاسو د تلویزیون درنو لیدونکو درنو میلمنو او تخنیکي همکارانو ته د سلام او احترام په وړاندې کولو باید ووایم چې کوم موارد چې ښاغلي کرزی مطرح کړل په خپلو صحبتونو کې دا هغه عام موارد دي چې په طبیعي توګه د هر دولت مشر کله چې داسې جدي پوښتنې سره مخامخ کېږي دا را ځوابونه باید ولري واقعیت هم داده چې دلته د کوم امنیتي قرارداد چې د افغانستان او متحده ایالاتو ترمنځ باید امضا سي د دې یو شرط باید اصولا د افغانستان ملي حاکمیت ملي استقلال ارضي تمامیت ته احترام وي زموږ ملي امنیتي ځواکونه ضرورت لري دا په مدرن نظامي تخنیک سمبال سي څو موږ دا توانایي پیدا کړو د پاکستان او ایران د مداخلو په وړاندې د خپل وطن د ارضي تمامیت ملي استقلال ملي ګټو نه دفاع کوو هوایي میدانونه په طبیعي توګه دا د ښاغلي کرزی غوښتنه باید نه اوسېږي چې دا هوایي میدانونه باید زموږ په لاس کې وي وروره دا تا وطن ده ته اوس شرط کړی چې هغه څه چې په تا پورې تعلق لري د افغانستان په دولت پورې تعلق لري همه ډاکټر صاحب دا یو شرط په توګه ولسمشر کرزی دا کوي چې باید افغانستان ملي حاکمیت ته درناوی وشي دا په دې معنی ده چې په تېرو یوولسو کلونو کې افغانستان ملي حاکمیت او استقلالیت نه درلوده په خپله دوی په یو ډول باندې اعتراف نه کوي دې مسلې باندې موږ لا تر اوسه پورې په تاسف سره ملي حاکمیت نه لرو ملي حاکمیت یو سیاسي مقوله ده زه ویلی سم د خارجي قوتونو په موجودیت کې په داسې شرایطو کې څه په دا اوس کې د امنیتي مسؤلیتونو څلورمه مرحله افغاني طرف ته دا مسؤلیتونه انتقالی یعنی چې افغانان دا مسؤلیتونه لا تر اوسه نه لري او کوم کنفرانس د کابل په ښار کې دایر سه هغه بین المللي کنفرانس د هغې عنوان دا و چې د افغاني طرف ته د امور و مالکیت باید انتقال سي یعنی افغانان لا تر اوسه پورې تر هغه وخت پورې د خپل امور مالک نه وه د دې خبرې معنا دا ده چې په کل کې زموږ ملي حاکمیت ډېر نیمګړی ده ډېر ناقص ده او زه ویلی سم چې موږ ملي حاکمیت نه لرو اما د څو زندانونو په سپارلو همدارنګه هوایي ډګر چارې چې د افغانستان حکومت ته وسپارل شي فکر کوئ چې بیا هم ملي حاکمیت تمثیلیږي بشپړیږي په دې هیواد کې نه په هیڅ صورت نه په هیڅ صورت نه دا د ښاغلي کرزی شعارونه دي چې غواړي د ولس په روحیې باندې
تاثیر کېږدي لپاره چې د ولس حمایت ترلاسه کړي د افغانستان د دولت مسلم خوانه مثلا تاسو د شعار په سترګه ورته ګورئ اما د ولسمشر په توګه که چېرې تاسو د ولسمشر په ځای اوسئ دغه مسایل په پام کې نیسئ په دې تړون کې نه نیسئ فکر نه کوئ دا خو مسؤلیت ټول ښاغلي کرزي ته متوجه کېږي که 2014 کال نه اخوا ته څوک بندي کېږي چیرته د چا کور پلټل کېږي فکر نه کوئ چې ټوله ګوته بیا ولسمشر کرزي ته نیول کېږي چې دا تړون خو ولسمشر کرزي لاسلیک کړی و د مثال په ډول یو تړون چې ډاکټر عبدالله د بهرنیو چارو پخوانی وزیر یا محمد یونس قانوني امضا کړی و تر ننه پورې نیوکه ورباندې کېږي که څه هم هغه وایي چې هغه تړون یوازې د کابل ښار لپاره و خو بیا هم نیوکه ورباندې کېږي چې ولې لاسلیک کړی و دغه تړون په اړه زه باید ووایم چې هغوی خارجي قوتونو ته مخصوصا متحده ایالات قوتونو ته دا که امکان ورکړه چې هر راز عمل چې دوی غواړي په افغانستان کې سرته ورسي سرته رسولی شي پاتې کېږي 2014 کال پورې خارجي قوتونه افغانستان ترکیې شاید یو مقدار یو برخه د امریکایي قوتونو دغه امنیتي قرارداد په نظر کې نیولو سره چې اساسا باید افغانستان متحده ایالات ته منځقد سي دلته په افغانستان کې پاتې سي د دې قوتونو پاتې کېدل دا معنا نه لري چې دلته دې په افغانستان کې زموږ ملي حاکمیت تر سوال لاندې راسي هیڅ ملک بغیر د خپله د افغانستان د دولت نه په افغانستان کې د زندانونو د لرلو حق نه لري دا که متحده ایالاتي ناتوی شرقي غربي شمالي جنوبي په افغانستان کې د افغانستان د اساسي قانون د څلورمې ماده مطابق ملي حاکمیت دلته په ملت پورې تعلق لري په مستقیمه توګه د اساسي قانون په دې معنی چې وروسته 2014 کال نه عملي کېږي اساسي قانون خو وخته جوړ شوی دی نو اساسي قانون خو وخته جوړ شوی دی متاسفانه دا اساسي قانون هم له ولسمشر نه نیولې د ده تر حکومت پورې په مجموع کې د دولت خونه نقص وي او هم بهرنیانو نقص کړی من نه کوم نورو مسایلو ته ډاکټر صاحب بیرته ګرځم جنرال صاحب څه فکر کوئ هغه مسلې ته چې بکتاش صاحب اشاره وکړه چې هم د افغانستان د اساسي قانون کې راغلي دي چې هېڅ بهرنی نشي کولی دلته مثلا زندان ولری حاکمیت ولس پورې تړاو لري او د دې ترڅنګ نور مسایل ته اشاره وشو د ولسمشر کرزي خبرې هم دي نو دا په دې معنی چې په تیرو لس یا یولسو کلونو کې د افغانستان حکومت هم د اساسي قانون ماده نقص کړې ده په دې کار سره او د دې ترڅنګ په دې معنی هغه خبره چې مثلا مخالفین کوي چې افغانستان اشغال شوی هیواد دی حاکمیت نه لري نو نن په خپل ولسمشر کرزي دا خبره کوي چې وروسته له دې نه باید زموږ ملي حاکمیت احترام وشي بختر صاحب مننه د سلام په وړاندې کولو تاسو ته د درنه میلمنو ته په میز کې را سره ناستی تخنیکی همکاران ته مې درنو لیدونکو د خپل احترامات وړاندې کوم زه غواړم چې یو دوه نقطې په دغه باندې بحث وکړم بیرته تاسو پوښتنې ځواب ته راځم تاسو وګورئ د افغانستان حکومت د نوي جوړېدو سره چې عجله سوې ده البته له هغه ترکیب نه چې په اول بن کې کېناستله او تر اوسه حکومتداري کې یو د چوکۍ په قدرتونو باندې تکیه وهلې ده او خپل امور وړاندې بیایي له همغه وخته عجله ده تر اوسه پورې عجله ده د لنډ وخت مخکې موږ او تاسو او د افغانستان دا بیچاره مظلوم او که لږ ذره خدای نه خواسته چې اخلاق لري نسو وړون ملت ته سړی فکر وکړي چې وړانده او کاڼۍ لیدلی دي دغه ستراتیژي موږ امضا کړله د امریکا سره او دا ستراتیژي جناب بختیار صاحب دا ټول امور په هغه کې تذکر پیدا کړی دی هغه ستراتیژي چې خواسته شپږ اویا مادې د افغانستان له طرفه وي اما تننه پورې د ټول ملت د افغانستان څه پو او څه ناپو څه باسواده څه بې سواده څه سترګې په لاره څه غوږونو انتظار په حالت کې یو چا ونه ویلې د دې حکومت له خوا نه چې موږ دغه ستراتیژي امضا کړې ده دغه مواد موږ امریکا ته تعهد ورکړی ده او دغه تعهد موږ ته اخیستی ده چې تر اوسه پورې پټه پاتې ده د امریکا تعهدات ټول معلوم دي چې په سند کې ذکر شوی اما د افغانستان معلوم نه دي چې دوی ورته په مقابل کې څه ویلي دي او څه کړي دي تاسو په انتظار دغه پیشنهاداتو کې وی چې هغه په د لوی جرګې په خیمه کې وسوله شپږ اویا مادې ورته ورکړي دي چې هغه هغه تذکرات و چې څه حسن سوي و چې تذکر حسن ورته وی چې هغه تکرار سوي و او څه چې هغه شی سوي هغه په نقش پیتو مادو کې ورته ویل سوي مستقیم اما دا چې امریکا بیا څه تعهدونه له کرزي نه اخیستي دي یا د موږ له حکومت اخیستي دي هغه څه دي راغلو په دې کې چې دغه مسله چې دا اوس دوی وړاندې کړې ده چې موږ دلته د 15 ورځې مخکې دغه مسله د کار لاندې نیول سوې وه اما څونه پیشرفت سوی ده تر ننه پورې له ملته د پټه ده نه وزارت خارجه دغه جرأت کړی ده نه شورا د امنیت ریاست جمهوری دغه جرأت کړی ده چې کانفرنس ورته ونیسي
نه دغه جرأت په دولتي رسانوی کې ده چې حد یاقل د ایتاسو رسانوی نه او غوړی په جریان کې واچي چې موږ بحثونه ته دغه ځای تیر شي. دا یو تړون کیږي، دا نه په کوم مملکت باندې عمله کیږي، نه تړون دي کوم اتمی جوړېدل د سلاد دلته کیږي، او نه هغه مازلې دي چې موږ منطقه کې وګوره چې موږ افغانستان سره یو د امریکا د راتګ سره د منطقې سره څومره په جنجال کې پاتې یاستو. لکه څنګه مې چې اشاره درته وکړه بختیار صاحب، چې موږ په ډېر عجله باندې هلته کېناستلو. هغه اشخاص چې واجب الاحترام دي و د غیر مسؤول هلته په کرسیو کېناستل او تاودونه یې ورکړل، اول بنه حرکت وکړه، راغله چې دا کرسیګانې رانه ونتښتي. ولې با تعود تعود نه ورکړی، با انګیزه تعود هلته چا نه تېر نړیوالې ټولنه نه واخیسته او نه دوی ورته تېنه غوښتنه وکړله قطعا. ولې تر اوسه پورې دغه کارونه چیزی په خپل سر باندې عامه نظرخواهي یا عامه نظر غوښتنه چې دلته موږ تقریبا که وایي چې نمایندګان لرم ټول ملت ته رسیدګي نسم کولی، راودي غواړي مجلس ته سنا دې مو وایي او شورا دې مو وایي چې آیا تاسو په دغه جریان کې یاستئ، تاسو د ملت اواز جي کړی ده چې تاسو کوم تعودو باندې ولاړ یاستئ. او کله چې موږ بیا راوګړو که خپله جناب رئیس جمهور دوه کاله مخکې په هر خبر کې دوی ویلي چې ایالات متحده امریکا د دې لپاره تشریف نه دراوړی چې دی مبارزه د تروریزم سره وکړي، چې دی مبارزه د مواد مخدر سره وکړي، دی مبارزه د فساد سره وکړي. اوس هم په تازه مرکه کې ویلي چې یو شمېر نامنۍ په افغانستان کې په خپله نړیواله پورې تړاو لري، مثلا هلته اشاره هم کړې ده ورته. جناب بختیار صاحب، دا چې بیا ته په قرآن لاس کړي او د ما اولوالامرې او ته بیا مسؤلیت د تا چې ده چې ولې ته څنګه پنځه کاله بعد وایي چې دغه کار ما ورته ویلي دوی ونه کړه، تا هغه وخت ولې ونه ویلې؟ څه ته نن تقاضا له دې نه کوي چې زه درته وایم پیشتر بکتاش اشاره ورته وکړه چې هوای دا هوایي ډګرونه تا ته درکړله، دا چتر د هوا د فضا د افغانستان اتا په لاس کښېستله، ته په چي هغه ساتې؟ په کومه ګزمه کې؟ په کومه تیاره کې؟ په کومه تیاره؟ زه تاسو ته وایم مسؤولانه یې درته وایم بختیار صاحب، چې دغه بله هفته څلور پنځه دانې هلیکوپتره چې تاسو لري دا د چک او د سلواک دي، دا ټولې ګراج کېږي وخت یې پوره شو، نو د پرواز لپاره هم چی نه لري. دی څه دعوا دی؟ دا فقط یو موټی خاورې اخیستل دي او د ملت په فکر کوو چې یوه شعاري بڼه لري، براله وي چې شعاري بڼه لري، یو فریبنده او مکاره لوبه د اچولې ده مخکې، چې بیا هم همدغسې دغه لس کاله چې نور ګرچې د وخت په ختمېدو ده دی به ځي. خو زه وایم چې ای کاش هغه سرنوشت ملت د هغه حکومت باندې چې معلوم سي چې هغه د پنځو کلو یا د لس کلو نور زمامیت په اوږو باندې دا دروند بار وړي، هغه با تعوده انسانان وي او د شفافیت له لارې مابین ته راسي، د صداقت له لارې راسي، او خود ارادیت د ملت د افغانستان په هغه کې شرط اول ده چې دی باید مسؤلیت واخلي، هغه دغه امضا کړي نه ته. مننه کوم، انشاءالله نور مسایل ته بیرته ګرځم. یو مسله دوستانو چې کله ځینې موضوعات کېږي بیا ولسمشر کرزی یا هم حکومتي چارواکي نیوکه کوي چې غربي مطبوعات توطیه کوي یا هم وایي چې ځینې مسایل تحریف شوي دي، اما دغه خبرپاڼه رسمي خبرپاڼه د ولسمشرۍ ماڼۍ څخه دی چې په دې خبرپاڼه کې زه یوه برخه تاسو ته لولم. تاسو وګورئ چې په مطبوعاتي برخه کې دومره څوک نه پاتې کېږي چې د حریم او تحریم ترمنځ توپیر وکړي. دلته په دې خبرپاڼه کې یو برخه کې لیکلي دي چې د افغانستان د اسلامي جمهوریت جمهور رئیس حامد کرزی نن غرمه په یو مطبوعاتي کانفرنس کې د امریکا له متحده ایالاتونو سره د افغانستان د امنیتي تړون په اړه وویل، دا تړون به هغه وخت لاسلیک شي چې امریکا د افغانستان حاکمیت او قوانینو ته احترام وکړي، د افغان ولس د مال او ځان د خوندیتوب، د امنیتي ځواکونو د تجهیز او روزنې، او د حکومت په مرسته د افغانستان د هوایي تحریم د ساتنې شرطونه ومني. حریم او تحریم څومره توپیر لري سره؟ ولسمشر حریم ته اشاره کړې ده، ما په دې رسمي خبر پاڼه کې د حریم په ځای تحریم لیکل کېږي. اوس تاسو وایئ چې دا ګناه د مطبوعاتو دی په ځینو مسایلو کې که د ده د مطبوعاتي ټیم دی. مننه کوم پتنګ صاحب، تاسو راځمه یو مسله چې دلته ورباندې ټینګار کېږي چې په دې خبر پاڼه کې ورته اشاره شوې ده چې باید دوی خپل سر عملیات ونکړي، د خلکو کورونه تلاشي نکړي، زندانونه ونه لري، هوایي ډګر چارې باید ټول افغانان ته وسپارل شي. بیا دلته یوه پوښتنه پیدا کېږي چې که امریکا غواړي په افغانستان کې خپل عسکر وساتي، د عسکر بیا د څه لپاره دلته موجود وي؟ په دې هېواد کې مثلا شل زره یا پنځلس زره یا دېرش زره عسکر د کوم کال لپاره بیا دلته باید شتون ولري؟ نو د لویو بخښونکي خدای په نامه تاسو ته او تاسو تخنیکي همکارانو ته او میلمنو ته ټول ته سلام، او په همدې توګه باندې لیدونکو ته هم. زه به بیرته لږ څټه ولاړ شم. تاسو اشاره ډېره ښه اشاره ورته وکړله د هغه پکله باندې، د اعلانونو پکله باندې چې ولسمشر ویلي دي چې باید موږ کنټرول هوایي کنټرول ولرو او د هوا کنټرول، او په همدې توګه باندې زندانونه باید نشته. دا بدې خبرې نه دي، دا ډېرې ښې خبرې دي. ول دا خبرې که موږ تاسو ورته فکر ورته وکړو، دا څو ځلې د ده خوانه د خبرې شوي دي،
او فکر نه کوم چې د دې سره بنه امریکایان او نه نور هیوادونه او نه پمدی توګه بنه افغانان و دې مخالف دي خبرې ولې یو بل خبره دلته د چا ظرفیت دي موږ لرو کنه شم مثال په رقم په ساته باندې چې موږ تاسو د موږ تاسو باندې خنيدي او د دوی باندې خنيدي کنه دوی همیش د تخنیکی برخې ته دي هغه ورکوي بله توجه ورکوي وایي چې د افغانستان باندې خنيدي چې په ساته باندې په ستاندارد باندې دي چې د انسان لپاره په نړیوال قانونو کې لیکل شوی دي چې په باندې خانه کې د کله ځای په ځای وي او هغه عمل چې د سر کېږي هغه باید د سر وشي او د افغانستان د ستاندارد نه لري دوی بلته د برخې ته ډیر نیوکه کوي دا پاتې خبر نه دي چې د ولسمشر د خلنې کې د سزا موافقه مې د ټول خلکو مخ مخه دي ولې دا خبره په کوم وخت کې راځيږي ګوره دا په سیاسي مسایلو په امنیتي برخه کې دا خبره په داسې حالت کې راځيږي چې دوی خوانه ډاکټر صاحب جلالي په قطر کې مثال د امریکایانو سره لیدنه کوي او د ځنه نور مخالفینو سره هم تل لیدنه کوي ډاکټر صاحب خلیلزاد مثال په داخلو کې مثال په اماراتو کې مثال ډېر غټ ملاقاتونه کوي او په دې توګه باندې مثال اتمر دی او نور هغه د خپل د بلخ والی عطا د غیزنه ویل کیږي چې سیاسي قدرت کوي په نو دا خبره دي چې اندېښنه پیدا کوي د ولسمشر لپاره چې یعنی پراتلونکي کې به څوک راځي د دې هغه ته مقام ته به څوک راځي بنان څه باید وشي دا تیوري ده کنه یو تیوري ده چې څه باید وشي په امریکایانو باندې شرط کېده دمانه نه شرط ده چې مثال زندانونه به مثال ماته رسپاره ټول ته زندانونه حق نه لري او وایي کنټرول به د ما پلاس کې وي سبا بل شرط در باندې کېده ما چې امنیتي ځواک مخې دې نشته قسم اوقات چې 2014 کال په اخر کې باید ځواک قدرت وسپارل شي د افغانستان وسله وال ځواک ته دا به دا شرایط ورته برابر کیږي مخې دې نه چې دای د ولسمشرۍ د واکمنۍ نه لري شي دا وایي چې زه ماده یم ټول واک ماته راوسپاره یا هم وایي ما واک ماته راوسپ دواب واک ماته راوسپاره او پوځي واک ماته راوسپاره چې مکمل ټول قدرت د پلاس کیوي او د ملګرو په پلاس کیوي دا دی یو تیوري ده چې دا په دې باندې هم خبرې کیږي چې امکان شش په دې څو ورځو کې د خلینو د خبره هم راوځي یا په راتلونکي موده کې راوځي چې موږ آماده دي ته یو که فکر مې د بهرنۍ د وزارت دفاع د خوانه څو ورځې خبرې ویل شوې دي چې موږ آماده یو چې قدرت نور موږ تر اوس پرل شي په دغه ولایتونو کې چې په 2013 کال کې لشي دي یا په 2013 کال په اخر کې لشي دي موږ اوس ورته آماده یو چې تل موږ توقع راوځي پرل شي ګوره دلته یو بل خبره هم ده کنه بل پاتې شو له تاسو د بندي خانو خبره وکړه بندي خانو خبره په ستراتیژیک غو کې هم یادونه د دې شی و او ته یو بل تړون لاسلیک شو په دې اړه باندې چې زندانیان د افغانستان حکومت ته سپارل کیږي بله ولې د بهرنیانو د خپل د امریکایانو هغه بس په دې کې په دې برخه کې چې د افغانستان زندانونه په ستاندارد باندې نه دي په ستاندارد باندې چې یو اوس په تاسو اصلي په سندل ته دا چې دا د سیاو مسله شوی د غیو ټوکه چې وچی تم رختیا وي هغه رختیا وي خېدل ته دروغ څوک یا ملامت څوک دی امریکایان دا کوي چې د افغانستان ملي پاوز یا د افغانستان حکومت اوس دغه توانی پیدا کړی چې امنیتی چارې مسولیت په غاړه باندې واخلي کچیر د امنیتی چارو د اخیستلو توانی پیدا کړی بیا د زندان د ساتلو توانی هم پیدا کړی د زندان ورته وسپاره له بل خوانه ولسمشر کرځي وایي چې زموږ شرط ده چې باید زموږ امنیتی ځواکونو ته روزنه ورکړل شي او دوی سمبال شي که دوی سمبال نه دي بیا ولې وایي چې دوی آماده دي چې امنیتی چارې په غاړه باندې واخلي اوس دغه ځته او نقیص اداوي دي چې ولس په دې باندې نه پیږي چې اصله مسله څه ده دلته د موږ تاسو وسلوال ځواک چې ده یعنی ورس پرس کې دي کې شک نشته ده کنه هغه عملیتونه چې موږ تاسو وسلوال ځواک د خوانه سر ته رسیږي هغه همیش مسره دي ډیره خېری په دې کې شک نشته ده ولې ستونزه پدې کې ده چې همدغه ځنې هیوادونه دي د خپل د ناتو په چوکاټ کې شدي هغه وایي چې د افغانستان وسلوال ځواک په ځنې مناطقو کې شدي د افغانستان شدي اده ته چمتو نه دي آماده نه دي چې هغه بندیخانه او یا عملیات خپل سر باندې سر ته ورسوي او په ځنې هیوادونه شدي بیا په ځنې منطقو کې وایي چې دلته سر ته په امکانات ډېر خېم امکانات لري دي کولای شي چې عملیات سره ورسوي نو په نظر نه دی د امنیتي ځواکونو په اړه باندې شک نشته ګورې موږ تاسو څو ځلې دل دي چې د ناتو د هیوادونه د یو سفیر د خلینې یو خبر راوځي د بل سفیر د خلینې یو بل خبر راوځي کنه خو دا په منطقه سیمه پورې هم اړه لري فرق لري چې مثال کومه سیمه ده هلمند دی کندهار دی زابل دی مثال که شمال دی دا ستونز شته دی په دې کې بل شک او دا خبرې چې مثال د ولسمشر د خلینې کیږي چې مثال ملي حاکمیت باید موږ ولرو دا هي خبر دی باندې ټول پیږي چې ملي حاکمیت باید ولرو ولدې ته باید موږ تاسو دې کې باید موږ تاسو تحلیل خپل وکړو چې په دې وخت کې ولدا خبره جګیږي دی وی خوانه د فکر کوي سیاسي انګیزه لري سیاسي بل شک سیاسي انګیزه به هم لري او پرتل دینه ملي انګیزه باید هم ولري
مننه کوم غلی بکتاش کچیر ولسمشر کرځي غواړي چې مثلا د سیاسي انګیزي په توګه د سیاسي فشار په توګه دغه مسله مطرح کړي کچیر تاسو دې خبره سره موافق یاس فکر کوئ چې امریکا باندې اړوي چې د ولسمشر کرځي شرطونه غوښتنه د فشار په توګه ومني او کوم شخصي غوښتنه چې لري هغه باید ورسره ومني یو څوغړنې به تیروتن اصلاح کم زه د وطن د ترقی د ملي ګوند غړی یم او د بحران د جبهه بحران نه د نجات جبهه غړی توب لرم او دغه په نمایندګي خبر لرم تاسو ته سوال په جواب کې بعد زهرس کمه ته د 2001 کال نه را پدې خو په د منطقه کې و سناریو آماده کی عملی کیږي دغه سناریو یو برخه خاغلی کرځای ده هغه پوهیږي چې په کومه لحظه کې دوی باید کومې خبرې وکړي په غیر دغه نه که موږ 2001 کال نه شاته لاړ سو دلته یو څوک د ظاهرشاه په نامه موجود و د روم پروسه وه هغوی ستار سیرت کمدید کړی و او د بن په توافقاتو کې هم کوم وخت انتخابات کېدله د دوه رایې وړې وې خو راوستل څه دلته تحمیل څه د افغانستان ولس په دې باندې پیږي د افغانستان سیاسیون په دې باندې پیږي اما اوس خو انتخابات ګټلی دی نو اوس خو منتخب رئیس جمهور کوم انتخابات هغه انتخابات چې یو میلیون رایې تقلبي د ده په صندوق نه راووتلی په افغانستان کښې نو تاسو تمه لرئ چې لکه امریکا غوندې انتخابات وشي نه د امریکا غوندې انتخابات نه ولې حداقل حداقل داسې نه یي چې د نږدې 50% رایې تقلبي کوم کسان چې مثلا دننه وروسته د هغوی مې حداقل 15 لکه یا 2 لکه رایې تقلبي شک نشته شک نشته دا انتخابات دلته سرته ورسېدل دغه انتخابات اساس تقلب تشکیلوو او دغه حکومت د تقلبي انتخابات په بنیاد باندې سره د حکومت تقلبي حکومت دک خو زه یو څه غواړم ووایم چې ښاغلی کرځای چې کوم سوالونه مطرح کوي فقط دی هدف دا نه ده چې دوی په متحده ایالاتو باندې فشار وارد کړي متحده ایالات هم ځینې وختونه خبرې لري ما د دوی خبرې واورېدې ځینې چارواکو ته هغوی ویل زه غواړم یو خبرې ته اشاره وکړم یو عالي مقام امریکایي هغه خبره لرله چې امریکا ضرورت نه لري په افغانستان کې هډې ولري دوی خپل قوتونه په افغانستان کې نه ساتي او آن دغه انتخاباتي کمپاین په جریان کې چې ښاغلي اوباما او مترامن لرل د دوی یو اساسي خبره ده چې دوی به خپل قوتونه د افغانستان ځینې باسي سوال متناقض خبرې کېږي دا متناقض خبرې که موږ د ښاغلي جمهور رئیس نه اورو د متحده ایالاتو نه هم ولې یو حقیقت باندې باید موږ پوه سو هغه دا چې صرفا افغانستان نه ده چې متحده ایالات ته ضرورت لري متحده ایالات هم افغانستان ته ضرورت لري دا ضرورتونه متقابل ضرورتونه دي دوی چې دلته قوتونو ته ضرورت لري او کوم پروګرام څه برنامه څه په دا منطقه کې لري کومه لویه ستراتیژي څه په دا منطقه کې لري هغه ته د رسېدلو دپاره دوی ناګزیر دي دا قرارداد امضا کړي بالاخره زه د یو افغان په حیث ما نظر داده چې دا ارتیاوی دوار خیزیدی او افغانستان پدا سیال که چه فوقلاده جیو استراتیجیک اهمیت لری فوقلاده جیو اکنومیک اهمیت لری ده دغه اهمیت په نظر که نیولو سره منگ ده ده موقعیت نسنگ استفاده که ولی سو چه ده بخوان از منگ ملی گرد تامین سی ده بلخوانه چه دلت متحده ایالات رازی منگ خود طبیعی ده گاوندیان ده مشکلات سر مخام خیلی ده فکر که چه دولسم شرکزی ده سرگنوانه چه زما ملی حاکمیت ترناوه وکڑه دغه مسائل را سره اومانه پسیمه که چه چه که اغا ده خپل کار ده ولسمشر کرځي ول زه حداقل دغه د ولسمشر کرځي نه پوښتنه کوم چې تا دا د پاکستان په برابر کې د افغانستان د خاورې پام کې خپل تاسیسات ایجاد کړي د ایران په برابر کې د افغانستان د خاورې پام کې خپل تاسیسات ایجاد کړي کوم عکسالعمل لرلی دی غیر د دې نه چې دا خبره چې ته اوس د متحده ایالاتو په برابر کې عکسالعمل لري مګر پاکستان او ایران د متحده ایالاتو نه قوي دي دا سوال د زه وایم چې دا د یو شعار په سطح کې د دې دپاره چې د خلکو په رویه باندې اثر کېږدي زه پوهیږم چې متحده ایالات افغانستان ته ضرورت لري او موږ ضرورت لرو متحده ایالاتو ناتو ته دا ضرورتونه متقابل دي طبیعي ده دوی باید زموږ ملي حاکمیت ملي استقلال ملي ګټې دا باید رعایت کړي او په عین حال کې موږ دې ته پوهیږو چې دلته د متحده ایالاتو د اډو جوړېدنه موږ د روسیې موږ حداقل د روسیې دلته د چین دلته د ایران د ځینو نورو ملکونو د مشکلاتو سره د هغوی د چیلنجونو سره مخامخ کیږو زه د ملي ګټو په رابطه ملي ګټې موږ د یو څو مقلو په چوکاټ کې تعریفولی شو چې هغه کېدلی شي
سیاسی ګټې وي، اقتصادي ګټې وي، امنیتي ګټې وي، اجتماعي ګټې وي، فرهنګي ګټې، دا هر یو د سیاسي ګټو په چوکاټ کې زموږ ملي استقلال د ملي حاکمیت ارزي تمامیت اقتصادي ګټې خو دلته پوښتنه پیدا کېږي. اوس ولسمشر کرزی هم دا خبره کوي یو څو ځلې کړي دي چې موږ امریکا ته بدلته مثلا ناډیم ورکړو، امنیتي تړون به موږ سره لاسلیک کړو. هم اشاره یې وکړه ته په عامیانه ژبه ویل چې پیسې موږ ته څومره راکړي او زموږ ځواکونه وروزی هوایي تیاری الوتکې راته واخلي. دا مسایل دومره شیان چې ته امریکانه غواړي، خو امریکایان په مقابل کې یو څه غواړي. ته ورته وایي چې عملیات هم مه کوه، ګاونډي هیوادونو په ضد به کار هم نه کوي او زندانونه به ما ته سپارې. خیر بیا امریکایي پوځ دلته د څه لپاره؟ ډوډۍ خوړلو لپاره دلته غواړي په پوځي اډه کې پروتوسي. د افغانستان خو دلته یوه دروازه ده، یو پل ده چې دلته دا د منځنۍ اشیا ګنج ته لاره خلاصوي. د متحده ایالاتو هغه د ګاز او نفتي مواد زیرمو ته د رسېدلو دپاره، هغه د صنعتي منرالونو غټې زیرمې چې منځنۍ اشیا په افغانستان کې موجود دي، دې ته د رسېدلو دپاره د قفقاز منطقې ته، کسپیان د بحیرې شاوخوا کې کوم د تیلو او ګازو نفتي موادو زیرمې چې وجود لري، دې ته د رسېدلو دپاره، او بالاخره دلته دا د خپل نفتي ګټو د خپل ګټو د ساتنې دپاره دوی ضرورت لري افغانستان ته چې دلته نظامي اډې ولري. او موږ په دغه اهمیت په درکولو سره لازمه ده دوی سرچینې ووو، د دوی نه ډېر امکانات واخلو. هغه څه چې دوی لاسته راوړي په مقایسه د خطرونه چې د روسیې د خوانه، د چین د خوانه، د ایران د خوانه افغانستان ته متوجه دي، په مراتب خطر نه دي. دغه سرګندونې یا دغه دریز کېدای شي د ډېرو امتیازات ترلاسه کولو لپاره وي. زه فکر نه کوم اساسا دوی دغه یولس کاله کار په جریان کې دوی وښودله چې دوی د افغانستان ملي ګټو ته متحد نه وو، د دوی حکومت متحد نه و. مخمه که تر اخلاله ته که چیر دوی متحد دوی ولد پاکستان برابر کول دیران برابر من نکوم انشاءالله گرفتم. جنرال صاحب، یو بله مسله چې که څه هم مخکې تاسو اشاره وکړه چې دلته مشورتي جرګه امریکا سره د تړون په رابطه جوړه شوه او د خلکو نظریات واورېدل شو، همدارنګه شپږ اویا مادې وړاندې شوې په دې برخه کې، مګر دلته ولسمشر کرزی بیا اشاره وکړه چې افغانستان لیوال دی چې امریکایي ځواکونو ته د قضایي مسؤلیت مسله په پام کې ونیسي، او بیا دلته ویلي چې زه به دغه مسله د رئیس جمهور په توګه خپل ولس سره شریک کړم، دوی نه به سلا مشورې واخلم. و زما پوښتنه دا ده چې سلا مشوره فکر کوم په دې اړه باندې یو ځلې وشو، آیا ولسمشر غواړي چې بیا کومه سلا مشوره وکړي او که دلته بیا هم هماغه د فشار مسله ده؟ جناب بختیار صاحب، دغه خبرې موږ تاسو تقریبا دغه شپږ کاله سو اووه کاله سو په همدغه میزو باندې لختم پسې راخیستي د ټکوي تاسف سره چې د اورېدو غوږ نشته او د لیدلو سترګې نشته. هغه مازلې چې د خپل دیننه د ګارد نه، د ریاست جمهوریت د ګارد نه، هغه مازلې چې خپل د جناب رئیس جمهور آگاهانه غیر آگاهانه خدای غوښتنې او نه غوښتنې د دله خولې څخه وځي، تاسو وګورئ همیش د ده شعار دا و چې د او منطقې موږ مشکل درې بودي مشکل لرو، یو ملي مشکل لرو، یو منطقوي مشکل لرو، او یو بین المللي مشکل لرو. موږ ملي مشکل لا پاتې ده، منطقوي مشکل هم د دغه خارجیانو استوګنه کې دلته شته. د تروسه پورې دوی خپل ستراتیژیکې، خپل هویت او خپل اهداف نه دي توضیح کړي، نه پاکستان په ارامه ناسته، نه چین او روسیه په ارامه ناسته، نه ایران په ارامه باندې کښېني. موږ دغه مشکلات جناب رئیس جمهور نادیده نیولي او غږیږي. د جناب رئیس جمهور مخکې سې اشاره ورته وسوله چې د غواړي سیاسي او ملي مسؤلیت طرفه کې یاغه وکړي. بیا زه وایم چې د دولسو کلو کې د سیاسي څیره او ملي څیره د افغانستان تک تک افرادو ته تعریف سوله چې دی نه ملي شخصیت ده، دی نه سیاسي شخصیت ده. وګورې ووی ویلې چې دغه افراد د خارجیانو چې افغانستان کې راغلي دي، دا زه دغه افغانستان خاوره، دغه نقطه د جغرافیې زه تخته د خیز نور ملکونو ته نه کوم، او دی پرون هغه ورځې وایي چې زه د خارجیانو سره دغه تړون کې کوشش کوم چې ګوته مې د ده د خوږ ځای باندې کښېنږدم، په خوږ رګ باندې چې درد ورته کوي په هغه ځای کښېنږدمه، خو ورو ورو به ورسره وړاندې ځم. موږ خاصې دې ومني دی چې بیا دلته همسایګانو سره د موږ هر څه کوي دی د وکړي. دا خپله یوه معضله ده. د دغه پیمان د امنیتي امضا ادامه د جنګ په افغانستان کې بل هیڅ معنا نه لري. بل اوس فکر کوئ چې داسې یو معنا ورکوي، هغه یو متل دی چې ویم مې زړه کېږي یم مې ساړه کېږي.
زه وایم چې زړه سړی لا څه کوي دغه درون مسؤلیت دی نه لري ګرچې زه تاسو ته یو شی واضح کړم ملګري مې ناستې په میز باندې چې دغه مسله د مذاکرې یو کال دوام لري یو کال دوام لري د دې امنیتي تړون لیک چې کیږي او تړون کیږي وسره دا یو کال دوام لري یو پښتنه چې حتی یو دکاندار یو ورځ دا پښتنه مانه وکړه چې پولیس مشر کرځي ولې همیشه په مطبوعاتو کې راځي مثلا وایي چې نامنی په خپل په خارجیانو کې دلته نامنی جوړه کړی ده بیا وایي چې امنیتي تړون لاسلیک کوو ګټه مون پکې ده اما زموږ شرطونه دای چې دوی عملیاتونه کې دا مسله ده حتی یو عادي کس نن دا پښتنه کوي چې پولیس مشر کرځي سیاسي ټیم لري مشاورین لري ولې سره نکینی اول یو جامع تعریف تخپل ملي ګټو نه کوي که دا ماغه تعریف پر بنسټ باندې ولې دا خبره مستقیم امریکایانو سره نه کوي چې مثلا د په مطبوعاتو کې راځي وایي چې امریکایانو نام نه جوړا کړی دا امریکایانو سره تړون کو په دې شر دوی چې په منطقه کې ارڅ کوي که دوی زړه ودی کړی ارڅ زب بختیار صاحب اجازه راکړه چې یو کلمه تکرار کوم درته چې مخکې جناب بختیار صاحب یو څه وغږېد په ملي منافعو خو بیا زه دې په څنګ کې یو نقطه اضافه کوم چې ملي منافع د یو مملکت د یو رئیس جمهور د یو مملکت په بهرني سیاست کې ده چې په تاسف سره چې بهرني سیاست کې د دې هیڅ نه دی تعریف سوی او نه دی لري د دولس کاله سلطنت په افغانستان کې وکه اما تر اخره پورې تاسو ولې د کلنلار نه شورا ته لاړه نه وکیلانو ته لاړه نه دراو وستله او نه په غبن نه تعود نه چاته څو وی په رانه سیاست چې شورا ته تلې مو خطوط اساسي په نوم غوښتل چې دا یو مقاله دی یو مقاله دی چې د پسرلی په ایسا کې چې د پسرلی کې ګلان نشه کیږي او سبزه نشه کیږي بیا دا په مرګ زمان بیرته امریکایي او استکیږي دغه رقم شانو چې هیڅ نو تعریف نه درلوده هیڅ نو تعریف زدي بهرنوي سربان جناب بختیار صاحب موږ تاسو مخکې دغه سیریال د چروان ده دولس کاله یو لک 50000 اساکرو د نړیواله ټولنې دلته تیر کړل څه معجزه یې وکړله یوازې نه شی به زه درته وایم چې دغه امنیت موږ ته مهمه ده په نور هر څوک به کړي په امنیت کې حد یعنی قایدر دی یو دیو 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 ستنی په ارزښ باندې هم دلته کم بهبود راغلی حکومت او حکومتي چارواکو ته به خو معجزه کړې وي د جایدادونو خاوندان شول دولس کال په قدرت کې پاتې شول هغه جدا ملت په کې ګټه نه کړې هغه جدا ارته ولی رغم دې ته چې زی اوس بیرته په دغه اوله کلمه بیرته راګرځم چې نن د تا اجندا د صحبت هم دا شه ده چې 2014 کال نه د تعهد نخري 3000 عسكر ته پاتې کیږي یو ټریلیون ډالر دلته مصرف سوله ته ما ته راوخی چې تا اختیارات په سرحدي کې څه شی دي دغه یو سراسري مملکت 15011 کیلومتره سرحد په شپږو اتومي ملکونو سره تړلې ده ته یو دروازه دی تا تړلې ده ته لري ته سرحدي کوم قوا لري یولس مسلک زه په اردو کې لرم یولس مسلک زلرمه په یولس مسلک یو مسلک دی پیاده ده چې هغه درې ډزه کوي په څلورم هغه ټوپک هم بند نن قوای هوایی دا نه دی چاته د فضا د تا نه اختیار کده او نه تلری نه حاکمیت پی باندې لري کدا شان لرل بیا امریکایان شتون تر څه معنا و نه نه د کومه کونه په ارتباط درته وایم د تړون په ارتباط درته وایم بختیار صاحب کنن سبا د دا اوازه چولی دیږي په دغه اوارزدار اراضی کې چې هغه دغه نقطه د جغرافیوي د افغانستان ده ته غرنوی او ته غرنۍ سلا په کار لري تا ولی څوک له ستوني نه ونیول بیا د نه کو بیا اولول الامر وی بیا بدن داسې د بیچاره ملت را وتل ویری بده چې زله دغه لحظې نه اوس فکر کوي چې ولس مشر کرځي هم دغه دریز نیول دي چې د امنیتی ځواکونو سمبالول زه به یو شی درته شخصي یادښت یې کوم دی کلیپ کې پرې دی لکه څنګه مې درته ویل چې ما نه کاله مخکې په یو خبره دوه نظر کې یو شی درته ویل را پیاد سو بکتر سب کتاب په یادي ما درته ویل چې نه مې تور سترګ باندې مېندې دا بیا یو وینا او نه مې په تور سترګ باندې څوک مېندې دوی راغلي اهداف ته وسم درته هم چې اهداف ته راغلي وسم درته هم دولس کاله د باګرام په میدان کې کار کړی دا دولس کاله په هلمند کې کار کړی دا د بګوا دشت 30 کیلومتر غټول یو میدان جوړ شوی دا هغه تیاری ګول پایکر کینی او جګیږي چې څوک حساب نشي اخیستل وتل وتل نسته غلیدنه ده امر رئیس به جمهور دی واوري د مال طرفه زورته احترام هم لرمه سلام دې قبول کی خو زورته چې په دې خبرو ته ملي شخصیت نشي کېدل خاګلې پاتن یو مسله چې اوس د افغانستان کڅه مو اشاره وشو تاسو مرته اشاره وکړه دا کېدی چې د ولسمشل خوانه یو فشار وي چې په امریکایانو باندې راوړي چې ځینې مسائل مطرح کوي اما د بی باورۍ مسله د کچېری امریکایان دغه مسائل په دې تړون کې په پام کې نیسي 2014 کال نه دغه مسائل په پام کې نیسي بیا ولې غواړي چې دوی مثلا یو امنیتي تړون د افغانستان حکومت سره لاسلیک کړي
زه فکر کوم چې امنیتی تړون د پاره د امریکا نه د پاره مثال کزه چې د امریکا په سیاست کې اومه بهترین موقع ده په افغانستان کې چې د اوسنی حکومت سره لاسلیک شي کچیر پراتلون کې کی وایداره راشي او هغه قوی اداره وي مثال بخي کاملا نوی اداره وي نو هغه کده شي په یو کال کې امزانه کې هغه کده شي شیدې ته وایي چې زه دومره ارتیا د تر نه لرم قوی چې تاسو په یو کال کې هغه کوم امزا کوم په دې باندې به یو کمیسیون یو متخصصینو ګروپ به کار پکوي هر کله چې خپل پریکړه ته ورسېدل هر کله چې موږ په ملي ګټو باندې وو او زمانه سره برابر وو موږ به تاسو سره لاستیک ما پاتنګ څه فکر نه کوي چې امریکا دومره خام سیاست نه لري هغه تړون چې کړه یا غژمنه چې کړه 2015 یا 2016 کال پورې به افغان امنیتی ځواکونو سره مرسته کې جوړې ماش او نور روزن لپاره پیسې ترلاسه کړي فکر نه کوي چې هغه کلی بیا هم امریکای سره ده چې یو میاشت دلته د امنیتی ځواکونو ماش بند کړي دلته حکومت فکر کوي چې نور نظام په نوم کوم شي شتون ولري بلا شک خو دا خبره زکه کومه کنه چې د امریکایانو لپاره بهتري موقعیت چې دوی د خبره تر او دغه دغه جګړه او دغه چانه چې دی اوس وهی چې موږ دغه شرایط باندې تاسو را کار کو ځکه چې کلی دی دوی پلاس کړه د موږ تاسو پلاس کې دومره قوي اختیارات نشته دي ولې موږ تاسو ډیر هغه کو چې مثال ولسمشر د خبره کړې ده چې مثال هیڅ کله به د افغانستان څخه به مثال په فلاني هیواد باندې به یرغل نکیږي حمله به نکیږي خبرې به تاسو کړه ابر زه اشاره وکړم چې زموږ غوښتنې ومنه نور مخواخه چې په سیمه کې هر هدف لري تاسو کار دی بل په سیاست کې باید هیڅ کله څوک نه وایي چې هیڅ کله ځکه چې هغه کې د شي شزه چې نن وایم یو څو وایم شبات شاید شرایط سره فرق ولري سبات از شاید په بل تر هم سړی سیاست پو باید هغه رقم ته سیاست پي په مخ بوزي چې د غورزه او یاد ولس په ګټه باندې وي دا خبره به موږ تاسو نه کوو چې هیڅ کله موږ د دې اجازه نه ورکو چې دا کار وکړي هیڅ کله موږ د دې اجازه نه ورکو چې کته هم په استراتیژیک تړون کې یو اشاره ورته شوې ده چې عمله به اول د افغانستان څخه نه کیږي سید خود د عربي بهر نه به مثال یو راکټ ولري چې امریکایي ځواکونه په افغانستان کې پات کیږي ځان څخه د دفاع حق لري نو ځان څخه دفاع حق لري یعنی هغه عرب کشته دي لارب کشته غد فارسی ژبه کې یو متل دی وای رای ګنجشکک همیش پیدا میشه کنه نو په سیاست کې هم یو لار پیدا کیږي چې مثال یو سیاست پوت نه اوزي ولې تر ټولو مهمه خبر ده چې ولس باید موږ تاسو نه ولاو ولس باید ولس وس د افغانستان ولس وس نه غول بزیم نه نه خوري هغه په ټولو هرڅ باندې پیږي موږ تاسو تقریبا یو وکلنه ته کلنه لکه اوس په سیاسي مسایلو باندې خبر درسته کی اته په انتخابات کې خبر درسته کی دا شی مرواج نه دی په اروپا کې دا شی په غرب کې مرواج نه دی دا شی په نور هیوادونو کې مرواج نه دی چې د هواتو کالو یا د لاسو کالو یا جلې تاسو خبرو کی اته بوش چې کله دغه کېده رئیس جمهور کېده خوات کنه پختنه وکړه چې پاکستان د نه پېد چې پاکستان کوم ځکه دی پرویز مشرف نه پیژندل او هغه دومره دغه نه دی د مسایل کې بله نو دا غشته دی بل خبره دا چې د ویل دي چې د ولس سره زما مشوره کوم کنه دا خبره هم د کړه د دوبارای کړه ده په دې کې مثال بل تیوري دا چې لوی جرګه برا وختل کی په لوی جرګه کې مثال یو خبره وړاندې کیږي او په بل د بل خونه به بل خبره باندې پریکړه کیږي بل خبره باندې هم پریکړه کیږي چې هغه کې د شیشې مثال تمدید دی وسنې اداري وي او تمدید دی مثال هغه یا بدلون وي په اساسي قانون کې دې امکان شته کته هم دې ته خپل خارجان هم ډیر لمن وایي ما د ډیر ډیپلوماټانو د خبره اوردل چې تاسو فکر کوئ چې مثال لو جرګه کچر راشي ځکه دوی بل د بل خوانه ورته ګوري دوی دې خوانه ورته ګوري د امنیتي لحاظ دی ورته ګوري چې لو جرګه ډیره کم مصرفه ده امنیت نیول آسان دی مثال او د افغانستان کې د منل وړ خبره ده مثال خلک منی په افغانستان کې په نړیواله سطح باندې منل شوی یو منل شوی نهاد دی نو هر پریکړه چې وشي د دې خوانه د امد نړۍ لپاره او د افغانستان لپاره خو کې ملي مسایل باندې وی پیو شمیر مسایل باندې وی درسته به وي اما ځینې خلک اندېښنه لري چې دلته کې دي چې د قدرت د دوام لپاره ځینې پریکړه پکې وشي کچېره دا خبره هم کې یعنی موجودیت دې خبره امکانات هم شته دي او ډیر خلک دې ته لمن وهي چې په یو نامه باندې برا غوښتل کیږي په بل نامه باندې به پریکړه کوي یالته هغه د دوام د ادارې فیلی ادارې د درې نورو کالو دن لپاره یعنی د دې امکانات هم شته دي ولدا په دې شرط باندې چې کچېره د لوی جرګره وغوښتل شي په سیاست کې خو یو هغه دی په سیاست کې په د استخبارات هم یو غټ شوار دی یو چش اشتغوار چې دغه خریدار پیدا کړي دغه توپ چې د میدان ته چوي او شپږ میاشتې یو میاشتې پاره یا چوي چې څوک په پخا باندې وهي او بیا په اخر کې ګوري چې خریداران د توپ شته دي کنه شته دي کچې دي شته وي نو بیا په غي باندې سرمایه گذاري خپل تاسو پاتنګ سب کې باس تاسو جنبندی کړو چې یو خو مثلا ملي مسایل چې د افغانستان ولس پورې مربوط دي چې ولسمشر کرزی هغه یادوي او ور باندې چنه وي امریکایانو سره بل شخصي مسایل اوس امریکا سره د امنیتی تړون پر سر باندې دغه چانی یا دغه لانجی چ روان دي دا د افغانستان په خیر تمامېږي په ګټه تمامېږي که برعکس نور هم د پسیمه کې کوم هیوادونه چي دي دوی به خپل لاسوایني ډیری کړی او نور به هم جنجالونه په باندې زیات شي چانه وهل په داس مسایلو کې همیش د ولس په ګټه باندې تمامېږي ولې نه چانه په دې باندې شته ماته باندې خانه راسپاره او ماته به دوا وکمنی ماته راسپاره دا ډیر وړي خبره دي
پیوس پیوی حساب باندې وړي خبر دی یو برخه شته وړه خبره ده خو واخله باندې خاني دې کار در واخله زبوینم شته وش ساتلای خو د قندار نه څو ورځې موږ تاسو نه باندې نو تخول د نور په نور باندې خانونه مثال باندې نو تخول دیوالونه هم سامنے دیوالونه د خټو دی یا د بدلو خښته کرای کورونه کې اکثر زندان کې دي او هغه باندې خاني چې دی کې جوړی کړ سید د خلاف د اصول دی خلاف د نړیوال اصول دی ولی الته ډوډۍ ورکول کیږي سایور کې یو څوک چې باندې کیږي په دې نامه باندې نه باندې کی چې هغه ته سزا ورکړل شي په دې نامه باندې باندې کیږي چې هغه اصلاح شي چغه ته وخدل شي چې دغه جرم شتا کړی دی یو بل منطقي خبره چې تاسو خبراتي مسایل کوم معلومات هم لري اوس امریکایي پوځیان بدلته شتون لري هغه وایي چې موږ تروریزم سره ضد مبارزه کې عملیات کوو خپل کار کوو او ویل چې ما کومندویز واکونه بدلته پریدو څو زره اوس هغه مثلا یو ځای کې شکمن کیږي د شپې له خانزي عملیات کوي هغه بیا داسې مني چې عملیات هغه وکړي کاسونی سی به د افغانستان حکومت ته وسپاري اصول خوم ده دی ګوري کله چې روسان هم په افغانستان کې دلته ځای په ځای و دی په تل رښتاتو کې بندیان به افغانستان وسلوال ځواکونه ته ورسپارل افغانان ته ورسپارل په تل رښتاتو کې خو یو استخباراتي عملیاتي چې کی چاغې نه هم مثال جنرال صاحب دې مسائل باندې خپيږي یو سپیشل فورس یا خاص ځواکونه دي چې په اردو کې هم شته دي چاغې نه ډیر خلک نیو خبر اوس مثال په هلمند او قندار کې ځنه عملیاتونه کې خپل تل قماندانان د ناتو قماندانان چې ملت ځای پر ځای دغه نه ویته خبر یو ځنی کسان نه خبر په کابل کې خاص ټیمونه ته خبر وي هغه ځنی مسائل دي چې عملیات سر ته رسیږي مثال درې شپې پاره او وښ پاره وي مېشت پاره دغه خلکو څخه پښتنه او پښتنه کېږي چې مثال په څه حساب باندې راغلي او یو عمومي عملیات کې چې کله هغه د مرجع عملیات غونډه چې دا دولت باید روس پرل شي دا اصول دی په نړیواله سطح باندې غدي ول دوی اندښنې لري دوی خبر ته هم چې تاسو غوښونی سي د خارجانو ته دوی وایي چې موږ چاته روس پرو کوم باندې خانو ته روس پرو مثال ځنه باندې خاني چې په افغانستان کې په ځنه ولایتونو کې دکې دي ځای نشته په ګنجایش نور نشته کې دوی وایي چې موږ ترانسفر کوو مثال باګرام ته باګرام کې کله چې الته ځای په ځای شول چې موږ پوښو چې دغه باندې دوی کولای شي مثال په پولی چرخي کې په نور باندې خانو کې ځای ورته شته موږ ورکو کوم مشکل نشته دا په مثلا کله چې طیاره د امریکایي او د حریم کنټرول د افغانستان د حکومت پلاس کې د امریکایان بیا منی ور سره چې تیاری دا غوي وي نشست برخاست وکړي اما کنټرول د افغانانو پلاس کې غوي دا خبره منی د بيخي په ثبوت خبر رزل چې د دوام نړیوال جنگ نو وروسته د قندار هوایی ډګر چدی بوخترین ډګر د پټول نړی کې د نظامی لحاظ نه دا کوم حکومت تاسو وس ورکوي آیا په دې حکومت کې دومره توانمندی شته چې دغه رادار د افغانستان په دغه شکل په ساته باندې کنټرول نشي او ولسه یوزر او وسو پرواز د قندار د میدان کې کینی او جګی تیاری آیا د دې کنټرول ته امکانات ته لري د دې توانمندی ته لري چې د ټول کنټرول کې د ټول ته قومنده ورکړي چې د رنوي باندې پرواز وکړي او په دې باندې کینه دا خو استخباراتي مسایل دي البته کومه تیاره تاجکی کې سید ملکی تیارو کې په تاسو هغه در کې واک بدر کې واخله د افغانستان د کابل د هوایی ډګر کې ویل کې شپږ دوه درې سو پرواز ملکی او نظامی پروازونه کې دا تاسو ښه واخله په مخ دواره ته وي مګر تاسو خو نشي در کولای شته په وسنی حالاتو کې تاسو د قندار هوایی ډګر در کې د هلمند بادشان هوایی ډګر ته در کې مثال د دوایره هوایی ډګر ته در کې د غیزن ټول بي پيلوټ په الوتکه کې کې پروازونه کېږي زیب منځنۍ اسیا ته پروازونه کېږي نور هیوادونو ته کې دا خو تاسو خپل استخباراتي هغه دی شاکرل ګوره په دوام نړیوال جنگ کې کله چې روسانو هغه ته غوښتل چې په پوښي چې مثال حالات په سره کم شکل باندې دي په هغه کې په جرمني کې دوی بخپل سرتیری چې استخباراتي سرتیری وو هغه په هیڅ ډاکټرانو به لګل خو ډاکټرانو بو البته په دې کې شک نشته لګل به روختون ته به لګل چلته دوی معلوم کی چې د حکومت په غو باندې چاره باندې لګیدل دی د چاره نه به دوی معلومه ول چې دلته امریکایان کومه وسله نه استفاده کوي متوجه شله نو دا خو تاسو نشئ کولای چې ټول شی تاسو پلازې مو هزو ته خبر چته وغوړو ولې توان مندې دی لریشت دا کنټرول کې که پاس تاسو جنبندی کو بکتاش صاحب چې اوس د پیو افغان په توګه مثلا اولویت کومه مسلې ته ورکوي کچېری امریکا سره ستراتیژیک تړون لاسلیکي یو د افغانستان په ګټه دی کوم مسایل باید تاسو په مثلا وړاندیز کوئ چې باید په نظر کې ونیول شي ځکه د جبهې غړي توپ لري څه دا فکر کوم چې اول کدا وای چې دغه تړون یم نتی تړون د افغانانو یا د افغانستان په ګټه ده کنه کې بیا په ګټه ده په کوم په شرایطو باندې او په ګټه نه ده په کومه ډول باندې زه غواړم دا مطلب په توضیح کول سره مختصر دا ته وایم چې دا په ګټه ده لاندې توګه باندې چې وخت پوره سیدو د مارس دا ته د افغانستان سره د متحده ایالاتو مرستې د متحده ایالاتو په ګټه ده زمونږ په ګټه نه ده زمن په ګټه ده په طبيعي د منګم راست لاسه کول د امریکا په ګټه هم ده دلیل روخانه دلیل روخانه د دې چې منګ سره راست کی
دا به د افغانستان کې د ثبات او امن د تامین په ګټه بل دا به بل اخره ک متحده ایالات افغانستان سره مرسته ونه کوي دوی هغه مخه تاس په منځنۍ اشیا کې د قفقاز په منطقه کې د خلیج په اطراف کې لري دغه منطقه کې لري هغه مخه ته رسیدلو لپاره هم شو بل داس ولو منګه د پاره هم لازم ده د افغانستان دغه حساس جیو استراتیجیک موقعیت د افغانستان او د افغانستان جیو اکونومیک اهمیت د دې په نظر کې نیول سره دنه مغوړو ته منګه کله د خطر څخه د ګاونډیانو د خوانه منګه ته متوجه ده د قرارداد په نتیجه کې هغه مرسته چې د منګه سره کېږي حد اقل د دغه ضرورت منګه وینو دغه په نسبت یعنی په کټه د افغانستان په کټه دغه تړون دا د افغانستان پولیس پورې تعلق لري دا به ژوند بخي چې د افغانستان په ګټه ده تاسو د جبهې نظر څه دی په دې مورد کې منګه د جبهې نظر دا زه د هند خپل ګوند دریزه او د موقعیت او هند جبهې د موقعیت نه زه ویلې سم چې په داسې شرایط کې چې د پاکستان او ایران مداخله د افغانستان په داخلي امور کې مداخله ادامه لري موږ ضرورت لرو بهرنۍ مرستو ته ولې دا مرستې دغه مرستې زه پوهېږم چې نه تنها د افغانستان په ګټه دي دا د جهان د متحده ایالاتو په ګټه هم دي هغه خطر چې موږ د ګاونډیانو نه موږ ته د منطقه د ملکونو نه موږ ته متوجه ده هغه کومکونه چې موږ سره مرسته کوي دغه په تناسب باندې یو جمله وخت به تاسو درکو بلې جناب اختر صاحب چې افغانستان حکومت د غوسینه حکومت بلې توانمندی د سیاسي لوبې نه لري که سیاست کې مخکې بحثوس می باندې چې سیاست کې د خبري راځي زه وایم چې افغانستان حکومت سیاست نه لري اول او کې وی لري دغه په تطبیق کې دوی پروفیشنل کسان نه لري عاجز دي تنه یو شوه جناب بختیار صاحب اوایي میدانونه قطن د افغانستان حکومت نه ورکي خپل قواوی خپل ځړبانې په دغه نقطه د جغرافیوي کې ساتي ترګو د خپل اهداف ته انول لپاره افغانستان ته لکه دغه وس قانون ماتونه کې جریان ولري ایمنګ دولس کال نورم کې به مخ کې دي په همدې غلطاړ باندې موږ مخ کې زو او که د قانون تطبیق ما بین تراسي قانون ته احترام وسی دغه وس ټول قانون ماته په دې دولس کالو کې ک آینده تم دغه شی ایمنګ ورځ لدینه به تر ده او که څه ماده په خپل افغانان مات کړی او دوه خو به خارجيانو ماتوینو تابعه ما که 15 دوی ماتي کړی دوی نیمز دکړي 15 بوغي ماتي کړی یعنی تاسو چې خپل احترام ولې کې قانون ته مبارنه نه بچي نه کوم چې احترام ورته کړی ډیر مننه کوم تاسو ټول چې په دې باس کې ګډون وکړ کور مودان تاسو لیدونکو نام مننه کوم چې تر دې دمو زموږ ملتیا وکړه تر بیا د خدای په امان